واور شتم چې داسې ډیر وخت دا تمه کېده چې واور باید وسی او باران وسی دا تیر څو میاشتې مکمله وچکالی وله خو له پرون راسته داسې یو دم واوره شروع شوې ده او تیزه واوره شروع ده زموږ په جنوبي غرب او غربي یعنی لویدیځو ولایتونو کې خو هلته سیلابي بارانونه شروع دي او ډېر سخت بارانونه شروع دي پرون موږ هوایي ځواکونه هم ځینو خلکو ته به تاسو خبر یاست نجات یې ورکړی وو او خلک یې ژغورلی وو زموږ د کندهار د فوادامې ریاست د کابل د کندهار بولدک پر لویه لار باندې کندهار هرات لویه لار باندې هلته د کرینونو په واسطه سره په زیرا سره خلک ژغورلي وو خلک یې له سیلابونو څخه راایستلي وو همدارنګه نور عمومي وضعیت چې د نن چې کوم اپډیټس ما ته رارسېدلي دي معلومات موږ ته رارسېدلي دي زموږ د نقاط اسب پذیر د ریاست لخوا څخه چې هغه سلیر به ساعته موږ هلپ ډیسک لرو چې هغه د سره په رابطه کې او اړیکه کې هغه معلومات اخلي زموږ د هیواد په شرق او شمالي شرق او شمالي ولایتونو کې اکثره لارې د خلکو یا د ټرافیکو پر مخ باندې بندې شوې دي خو البته زموږ د نقاط اسب پذیر د ریاست کم ټیمونه چې دي او کم مدیریتونه چې دي هغه هڅه کوي چې لارې خلاصې وساتي چې دا غول جملې څخه پرون غور ولایت کې د بکک کوتل کې چې هلته زموږ یو بلډوزر و یا لوډر هلته په کار اخته وو چې د لار د ولس په وړاندې د ټرافیکو په وړاندې باندې خلاصه کړي هغه بلډوزر هم چې په سوی وو بیا له غره نه څو واره لاندې لوېدلی ده خو الحمدلله چې هلته موږ ځاني تلفات نه لرو چې څوک پکې خوږ نه لرو په څنګ کې یعنی موږ بل بلډوزر چې هغه د تیارسۍ په حالت کې مو درلودی لوډر هغه ساحې ته رسېدلی ده کوښښ کوي چې لار د ولس په وړاندې خلاصه کړي واوره تر اوسه پورې شروع ده او ټینګه واوره شروع ده له واورې سره سره هلته توپاني بادونه هم شته او برف کوچونه هم شته زموږ لویې لارې لکه کابل کندهار لویه لاره ده کابل جلال آباد لویه لاره ده او د سالنګ کوتل دی سالنګ لویه لاره ده او پروان بامیان لویه لاره ده په پروان بامیان په لاره کې موږ کوم مشکل نه لرو یعنی شبر کوتل چې ده هغه خلاص ده د ټرافیکو پر مخ باندې زموږ خلک چې دي کسان هلته اخته دي بیا هم کوښښ کوي چې لار خلاصه وساتي د سالنګونو څخه معلومات دا دي چې د غټو موټرو د باربري موټرو په وړاندې باندې د سالنګونو لار مسدوده ده بنده ده ولې کوچني موټر هلته ځي د کوچنیانو د وړو موټرو په وړاندې باندې لار خلاصه ده زموږ ټیمونه هلته دی پر لاره باندې په سړک باندې واوره لرې کوي او مالګه اچي مالګه خاوره اچي په سړک باندې اخته دي همدارنګه موږ بله کریټیکل پوینټس موږ لرو ډېر سخت نقطه اسب پذیر نقطه موږ ورته وایو هغه موږ د ماهیپر کوتل د ماهیپر دی هلته پرون شپې د دولس بجو په شاوخوا کې د سخت توپاني باران له وجې له غره څخه یو ډبره رالوېدلې وه هغه ډبره بیا متاسفانه چې یو موټر باندې لګېدلې وه په موټر کې یو شهید لرو او یو ژوبه لرو نیمه شپه کې زموږ په سیمه کې چې کوم هلته زموږ مدیریت ده هغه مدیریت خپل هڅې کړې وې او زموږ د نقاط اسب پذیر خپله رئیس صاحب چې د حافظ صاحب هغه خپله د شپې ځان هلته رسولی وو لارې خلاصه کړې دغه موټر یې لرې کړی وو او زخمي ژوبل کس یې تر شبخانې رسولی دی همدارنګه د سهار په خوا کې څلور بجې شاوخوا په همدغه مایپر کې بیا دوه ډبرې راایلې سوې وې له غره څخه خو الحمدلله چې کوم موټر باندې کوم لګېدلې نه وې لارې د یو لږ ګړي د وخت لپاره بند ساتلې او وروسته هغه لار خلاصه سوې ده لکه چې موږ بار بار په خپلو مصاحبو خپلو مرکو کې دا یادې کړې چې موږ په افغانستان کې 308 نقاط پذیرې نقطې لرو چې له 308 څخه اته داسې نقطې دي چې هغه ډېرې سختې نقاط پذیرې دي هغه ته باید موږ هر وخت متوجه یو او د افغانستان ولس هم هلته بغیر له دې نه چې مخکې معلومات وانخلي اوس معلومات کول ډېر اسانه دي که څوک له دې ځایه بامیانو ته ځي نو مخکې ته یو ټلیفون وکړي هر ځای ټلیفون کار کوي چې د لارې معلومات وکړي ولس خلک مشروانان او د ټرافیک باید احتیاط وکړي مخکې له دې نه چې هلته حرکت کوي باید معلومات واخلي له هغو نه چې مخکې په نورو مرکو کې موږ یادې کړي دي موږ مایپر لرو موږ په لوګر کې تیراکو تل لرو حج ګاک لرو شبر لرو موږ د غور او بامیان تر منځ څلور سوه کیلومتر سړک داسې سړک لرو چې هلته په ژمي باندې ډېره واوره کېږي لکه د بکک کوتل چې دی په دغه کې په بدخشان کې موږ داسې لار لرو چې د فیض آباد او د کشم او فیض آباد تر مابین باندې څه قره کمر ده هلته همیشه واوره کېږي چې متاسفانه له پرون راهیسې موږ په بدخشان کې تلفات هم لرو د بدخشان ولایت راغستان ولسوالۍ کې تاجګل دره کې برف کوچ سوی ده چې دغه برف کوچ په پایله کې په نتیجه کې موږ 15 نفر هلته تلفات لرو
او د قمر کرا چې کوم لار ده بند دغه وس ته ټاپک پر مخ باندې خلاصو دي ساره چې معلومات لرو نو هم دغه لار دی سالنګ ده سالنګونه دي بامیان غور په مابین کې بکک کوتل ده او دغه ټوله لار ده تیرا کوتل ده په لوګر کې ماهی پر ده او شبر کوتل ده حجیګک دی بدخشان کې ما ورته اشاره وکړه چې هلته د کشم فیض آباد مابین قره قمر چې کومه لار ده دا هغه لارې دی چې دلته زموږ ټیمونه ورته متوجه وي او لسم مخې له دې نه چې سفر کوي باید دوی معلومات وکړي او چې ډېر عجل کار نه وي او ډېر عجل کار نه وي دوی دې به له سفر کولو څخه هلته ډډه وکړي او سفر باید ونه کړي زموږ د نقاطو افزر په ځیر کوم ریاست دی کومه اداره ده هغه له هوا پیژندل ادارې سره هغه مسلسل په رابطه کې په اړیکو کې موږ هره ورځ له دغو نقطو څخه د هوا حالات راخو کومې چې ډېرې سختې نقطې مخکې ما ورته اشاره وکړه د دغه نقطو د هوا حالات موږ هر ورځ راخو او حتی پر خپل سایټ باندې ویبسایټ باندې هغه نشروو او ولس په دې خبرو چې دلته سبا څه پیښېدونکي دي او سبا لپاره کوم اټکل سوی دی طبیعي پیښو په وړاندې باندې تر اوسه پورې زموږ د وزارت په کچه د هغو سره کومه هم اهنګي نشته البته له پرون راهیسې زموږ د نقاط اپوزیر چې کوم ریاست د هغو سره په رابطه کې سوی دي هغو سره اړیکه ساتلې ده او هغه به خپل چمتووالی نیسي ولس هم پیغام دا دی چې ژمی ده او افغانستان دی باور نشته چې هر ساعت هر څه پیښېدلی شي یعنی باد توپان داسې ده چې هغه یو ساعت کې یولس بجې هیڅ نه وي خو دولس بجې بیا هلته وضعیت او حالت توپاني چې ډېر عجل دغه کار نه وي او ډېر عجل ضرورت نه وي دی دغو ساحو کې چې کومې هلته هر څه پیښېدونکي د پیښېدلو امکان یې اټکل کېدلی شي له سفر کولو څخه دې ډډه وکړي او کومو لویو لارو باندې چې مو ترانزي لکه کابل کندهار او کابل جلال آباد کابل سالنګ مچوانان باید حتما له ځان سره چینونه ولري او ټایرونو باندې چینونه وتړي بیا سفر وکړي.